درنو دوستانو، په دې وروستیو کې مې یو تازه غزل لیکلی دی چې وایي شور به نه کوو غیرت د پښتني یو شلل شوي د جنت له دروازې یو. دا غزل د هېواد ټولو مېرمنو ته، ټولو نجونو ته ډالۍ ده. شور به نه کوو غیرت د پښتني یو، شور به نه کوو غیرت د پښتني یو، شلل شوي د جنت له دروازې یو. شهیدان د وطن د هدیرې یو، شهیدان د وطن د هدیرې یو، شاهدان موږ د هرې حادثې یو. د سړو په دې قانون کې وسړیه، د سړو په دې قانون کې وسړیه، د بنګړو په شان زرې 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 یو. کار ته نه ځو خو خیرات غواړو په ښار کې، کار ته نه ځو خو خیرات غواړو په ښار کې. پرده پوشو ګورې بیا هم بې پردې یو. ته بې ننګه زه بې وسه حالات داسې، ته بې ننګه زه بې وسه حالات داسې. تماشا کوي دنیا چې تماشې، د دعا پیرزو مو نشي په دې خلکو، د دعا پیرزو مو نشي په دې خلکو. د خیرو په شانې تل به ورپسې، د ګلونو په بدل کې وږمې درکړو، د ګلونو په بدل کې وږمې درکړو. محبت کې وایا کله بې وادي یو. که مو رنګ ګورې ګلونه د سبا یو، که مو رنګ ګورې ګلونه د سبا یو. که مو حال پوښتې په زړه ارې ارې یو. شور به نه کوو غیرت د پښتني یو، شور به نه کوو غیرت د پښتني یو، شړل شوي د جنت له دروازې. مننه کوم له دې نه چې تاسو غزل واورېده. نو که مو خوښ شوي خپل کمنټ او لایک راته وکړئ. ستاسو په کمنټونو باندې زه طاقت او قوت اخلم.